ها protocol 4 تم ویلیو protocol for networking هذا ویلیو ویلیو کنه څه 3 شو ورته دا شي کنه HTTP POP3 post office protocol دا شي کنه یعنی زمون سره د protocol 4 په سٹارټل ها نیټورکینګ کې نیکسټ دی زمون سره ARP stand for دام زمون سره protocol لیکه ARP stand for address resolution protocol. It is used to find MAC address. کله چې مونږه په لکه مخکې تاسو ته ما MAC address find کو کنه نو ما بس ولیکو IP config space /all چې دا ما انټر کو نو دغه په دې سیستم کې وګرځید او دغه پروتوکول MAC address ما ته find کو نو دا MAC address چې find کو دا ته چا find کو ARP protocol دا ته find کو نو مونږ دلته لیکلی دی ډېر سمپل چې it is used to find MAC address د MAC address find کولو لپاره مونږ د ARP پروتوکول نه کار اخلو په دې باندې پوه شئ بل ټیلنیټ دا زموږ خپل ټاپک دی ډېر زبردست ټاپک دی ټیلنیټ څه کوي ریموټ ټرمینل ایمولیشن دا څه ته ویل شي چې کله ته غواړې ریموټلی یو سیستم اکسس کې نو هغې لپاره مونږ د ټیلنیټ پروتوکول نه کار اخلو مثال تاسو ته تاسو کې وایي چې د کمیونیکیشن یا د ریموټ اکسس لپاره موږ د کوم پروتوکول نه کار اخلو تاسو به وایي چې ټیلنیټ دلته وګورئ قصه لیکل شوې ده ښه اټس ا پروتوکول through which administrator or other person can access and log into remote device پریکټیکل به وایو به چې موږ ریموټلی یو ډیوایس څنګه لاګ ان کېدلی شو وایي دا ټیلنیټ د لپاره استعمالیږي چې یا ایڈمنسټریټر یا بل داسې یو کس هغه ریموټلی یو سیستم ته لاګ ان شي او هغه اکسس کړي Well, through telnet, a person can change, edit the configuration of a remote device. बस lesson number चट के ओकस ना system के होता मसला रहला. Administrator देखा को सर I have problem in my system. नागा बाबा दिस अगेन डायरेक्ट नास पे पखपल आप इसकी और lesson number चट के आगे कवले शी दागे system की चगोरा स कवले शी to change, edit configuration of the remote device. यानी मतलब जिससे दाऊ को आगे system के कार कवले शी. نو دا مونږه د ټیلنیټ پروتوکول په ذریعه سره مونږه هغه سیستم اکسس کولی شو هغې ته لاګین کېدلی شو په هغې کې مختلف کنفیګریشن ایډیټینګ چینجز مونږه کولی شو پوه شو ورباندې بل ټیلنیټ از ناٹ سیکیور بیکاز کمیونیکیشن از ناٹ انکریپټډ فارم وایي دا دومره سیکیور نه دی یعنی مطلب یو هیکر کولی شي ډېر په اسانۍ سره ستا سیستم هیک کړي وایي دا زموږ سره دونه سیکیور نه دی نو دې کې ځکه چې د کم کمیونیکیشن دی هغه زموږ سره سیکیور نه دی یعنی هغه چې کم کمیونیکیشن کېږي هغه انکریپټډ نه دی انکریپټډ فارم کې نه دی نو په دې وجه باندې لکه هغه سیکیور نه دی پوه شو ورباندې لکه ته په خپل لین کې استعمالولی شي خو داسې د وین کمیونیکیشن دپاره بیا لکه پرابلم جوړولی شي DHCP practical topic دی زمونږه DHCP Dynamic Host Configuration Protocol دا زموږ سره یو داسې پروتوکول دی چې د دې په ذریعه باندې مونږه یو سیستم ته اټومېټیکلی IP اساین کولی شو لکه تاسو ته ما ویلي داسې شی مثال زما نیټورک پلیس پکار دی نیټورک پلیس کولاوهل غواړم لکه دې ته ویلی شي چې رایټ کلیک کوم او اوپن نیټورک ان شیرینګ سنټر او نو قصه اوږده ده ما ته هېڅ شارټکټ مارټکټ نشته ولې نشته وینډو پلس آر نو تاسو به رن کې ولیکئ ncpa.cpl ncpa.cpl دا به انټر کړئ ډایرکټ به موږ ته کولاو کړي مای نیټورک پلیس ته وګورئ نو جسټ ډبل کلیک لکه IP اساین کول غواړم لکه DHCP متعلق ما خبره کوله چې DHCP پروتوکول کار دا دی چې یو سیستم ته IP اټومېټیکلی اساین کړي خو اوس تاسو زه ښیم چې د IP اټومېټیکلی اساین کېږي څنګه خو خیر زموږ وروسته ټاپک دی نو IP موږ داسې اساین کولی شي ګوره دې ته مینولي ویلی شي چې زه په خپله راځم او مینولي دا IP زه څه وکړم اساین کړم نو دا ماته ګرانه ده اوس که مثال د تاسو سره 100 کمپیوټر دي 200 کمپیوټر دي یو چې ته ورځې خو به زړه شین شي نو څه به کې DHCP پروتوکول نه به کار علي رینج به ورته وښیي چې د دې نه واله د دې پورې IP دی زما چې څومره نیټورک څونه کمپیوټر دي په خپله خوښه باندې چې چاله څه IP ورکوې وله ورکړه خو IP ورته اساین کړه نو دا موږ د څه په ذریعه باندې کولی شو DHCP په ترو باندې دغه کار کولی شو زموږ پریکټیکل ټاپکس دی وایو ښه نو دا اوس خبرې لیکلي چې it is used to assign IP address to device dynamically or automatically
دواړه یو معنا ده. بل DHCP as a set of rules used by a communication device دا یو رول چې د کمیونیکیشن چې کوم ډیوایس دی داغه د خوا نه سکیږي دا استعمالېږي. بل such as router computer network adapter لکه دغه ته داسې وکي ساين کیږي. بل to allow the device to request and obtain IP address from the server. نو دا اوس چې obtain دا ما چې د IP ته لري کړه ncpa.cpl داسې داخل تاسو خپل پوه شئ چې دا obtain څه دی پکې دا څه ته وایي چې دا دلته او پیژنې ښه نو obtain an IP address او use the following IP address نو دواړه داسې دي ښه obtain دا کو IP ته دا لري کوي obtain سره IP سګي د دې نه ختميږي او use the following IP address دې مطلب دا چې دې ته IP ساين کوم ٹھیک شو ښه ګورو بل سره IP address وشروع ښه IP address سره IP address is a separated dotted decimal format وای دا زموږ سره یو اډرس دی سیپریټډ چې یو بل جدا شوی دی د ډاټ په ذریعه سره ډیسیمل فارمیټ دی زموږ سره لکه اوس دلته موږ تاسو ته وښودو کنه دا زموږ سره ډیسیمل نمبر دی او د ډاټ په تر باندې یو بل نه سیپریټ شوی دی نو آی پی زموږ سره یو ډاټ ډیسیمل فارمیټ نمبر دی منځ کې ډاټ شته کنه نو ځکه وته وایي چې دا یو داسې ډاټډ سیپریټډ نمبر دی چې دا یو کمپیوټر ته اتوماتیکلی دا مطلب مینولی اتوماتیکلی دواړي ساين کیږي دا خبره کوي ښه بل each computer in a network has at least one IP address وی په یو نیټورک کې یو کمپیوټر ته مونږه at a time یو IP وی ساين کولی شو خو بیا چې کله مونږه FTP سرور ته راشو ویب سرور ته راشو بیا مونږ کولی شو چې یو کمپیوټر ته دوه درې IP مونږه یې ساين کړو دلته خبره اوس تاسو د پوهې لپاره یو خبره کړې ده چې مطلب یو کمپیوټر ته په یو نیټورک یو IP ساين کولی شو خو چې کله بیا مونږه سرور په نیټورک کې ان شاء الله مخکې لاړ شو بیا په یو سیستم ته دوه درې IP هم یې ساين کیږي څنګه یو چې دام ته وخېما الله خبر دا شي د خلکه تاسو د پاره دا خبره بیا لګل را شارټ کړی ده اډوانس یو IP د دې شوا 1 زه غواړم چې دې یو بل IP هم یې ساين کوم اډوانس په کلیک کې بیا په 8 کلیک کې بل IP وته وخایي یو 110 ده بل متکول شي بل مت ساين کول شي د دې د ډیر IP نه ساين کول د سیستم ته د سمخصه لپاره مونږ کو روان دي بیا په دې باندې خبره کوو ټول را روانه خبرې دي خام یو هم پکې ونه شو ل پریکټیکل ځکه چې وس تاسو د لیول نه خبره بیا وزي کنفیوز کې ټاپک بیا نشي زده کولای نو ځکه ته هم چې دا خبره هم را روان ځکه پریکټیکل کوو بیا ان شاء الله ها ګورو بل سوي uniquely identified at all computer on the network ها نو همدا خبره کوي چې دا به uniquely مثلا نشي کولای چې دې کمپیوټر لدیم یو one IP ورکلو بل لدیم one ورکلو دا نه مې ته کمپلیکټ ویلی شي لکه دا IP بیا نه ایکسپټ کیږي او there are two type of IP address انټرویو کې نه تاسو کې چې څو قسمه IP نظام سره دي تاسو به جواب چې دوا کم یو IPv6 دی IPv4 دی او چې موږ استعمالو دا IPv4 دی او بل دی IPv6 IPv4 is 32 bit address او IPv6 1 to 8 bit address سو قسم IP دی دوا IPv4 IPv6 IPv4 چې کوم دی یعنی ورژن 4 دا 32 bit دی او IPv6 چې کوم دی دا 1 to 8 په دې باندې مو خبره کړې و IPv4 چې کوم دی دا لیمټ دی یعنی داسې وخت به راشي چې لکه سیستم بدون زیات شي کمپیوټر ټیکنالوژي بدون زیات شي چې د IP اډرس چې IPv4 دا زموږ سره ختم شي د دې لیمټ به ختم شي خو دوی پسې چې کوم زموږ سره ساينټیست دي هغه IPv6 راځي دا وایي چې د دې لیمټ نشته بس چې څومره ډیوایسز راځي څنګه IP اډرس ته یې ساين کیږي دا به لکه ختميږي بنا پوه شو ور باندې نو اوس راځو په دې کې به فردر خبرې شوې دي IP کنټینیو ده here we will discuss IPv4 موږ خبره په سبا دي کو په IPv4 باندې کو دلته IP is made up two portion په دې کې دوه portion دي زموږ سره network portion او بل host portion ګوره network portion it will be same in every PC host portion چې کوم دی it will be different in every in a network په network یا په segment کې network portion چې کوم دی دا به سیمي host portion چې کوم دی دا به بیلی وګوره وته One 192.168.0 this is network portion او the last one چې کوم دی
192.168.0. This is called network portion. او دا لاس چې کوم انسا ده لاندې کوم پورشن دی دې ته نیټورک پورشن ویلی شي دله مو ورکو 2 نو کوم چې نیټورک پورشن دی دا په ټولو سیستمو کې سیمي لاس چې کوم نمبر دی هوست پورشن دا به زموږ سره بدلی لکه نور به نیټورک پورشن به په ټولو سیستم باندې سیم ساتي او لاس چې کوم دی دله مو 2 ورکو بل به 3 4 5 دا به مختلف راځي ټیک شو یس هغه به سیمي او لاس پورشن چې کوم دی دا به مختلف وي پریکټیکل به ویني دلته ما ته خو همداسې به کوو کنه ګورئ دا سیستم د زما سره دا کوم لیپټاپ زو ول ناسیم صحیح ده دا لیپټاپ آی پی به 192.168.0 دله ما ورکو 1 بل سیستم لا به زه ورکوم 192.168.0.2 بل لا به ورکوم 192.168.0.3 داسې د دې پریکټیکل به موږ دلته کې پریکټیکل سیستم ته چې زو پرې نه یې ساين کړی هغه پورې نشي راتلی دغه د دې موږ عام ډیل لایف اگزامپل نشو ورکولې دا به موږ په سیستم ډیوایس باندې به موږ دا پریکټیکل امپلیمنٹ کوو بیا به تاسو یقین راځي چې واقعي دا کار کوي یا کار نه کوي دا پریکټیکل وایو ښه وس دا پریکټیکل نه په ترڅو پورې کار نه کړي تاسو په خپل کتل نه چاو دا کار کوي نه کوي هغه پورې تاسو یقین په دې باندې ناراضي چې دا کلم سیستم ته اساین کو او بیا موږ وګورو چې د کمپیوټر سره زما کمیونیکیشن کیږي کنه نو چې کله کمیونیکیشن وسو تاسو به یقین راشي او بالکل دا یې چې موږ د سیستم ته ورکړه دا کار کوي ٹھیک ده ها مخکې ځو دغه څه چې نشته بیا وګورئ آی پی اډرسز سٹارټ فرام دا اوس زموږ سره آی پی اډرسز د څه نه شروع کیږي او په څه باندې ختميږي آی پی اډرس د 0.0.0 دینه سٹارټ اخلي خو لکه دا 00 ته نشي لیکلی سیستم ته لکه ما چې اوس ولیکو 192.168 وته لکه 00 نشي لیکلی دا نه ایکسپټ کوي یعنی شروع به 1 نه کیږي خو دوی بیا مرکلی چې لکه سٹارټ دی د 0.0.0 او اینډینګ د دې پکېږي په 255.255.255 په دې باندې د اینډینګ کیږي خاص دې ته مې یو نظر وګورئ آی پی اډرس زه یو آی پی ساين کوم ګور چې دا 255 څنګه راځي لکه 0 دا نه ایکسپټ کوي ښا ته چې اوس ته مخکې لاړ شي بیا دا 0 ته وایي چې نه 0 اټ لیست به د 1 نه سٹارټ علي خو زه 1 نه زه کلاس سی استعمالوم 192.168.0.1 لاندې ګورئ او اینډینګ به د دې په څه باندې کېږي په 255.255 د دې نه یعنی مطلب 256 ته نشي کولی دا د دې اینډینګ دی د دې نه اخواته نشي تللی نو ځکه په دې کې هغه لیمیټیشن راغلی دی چې لکه آی پی وی 4 ختمیږي او دې پسې آی پی وی 6 بلکې سٹارټ دی سیستم ته اساین کیږي هم صحیح ده بل آیانا آی ا ان ا ټیک شو دا څه دي اټ سټینډ فار انټرنیټ اساین نمبرینګ اتھارټي دا یو ارګنایزیشن دی صحیح ده چې دا څه کوي دغه آی پیز چې کوم دی دا اساین کوي ټیک شو دا سټینډ فار د دې لپاره سټینډ کیږي او دا وایي چې دا آیانا والا هیز ډیوایډ آی پی وی 4 ان 5 کلاسز وی آی پی وی 4 چې کوم دی دا په څلور کلاسونو باندې دوی دا دغه ډیوایډ کړل 4 نه دی کلاس A B C D E 5 کلاسز دي ښا دا 4 نه دی 5 کلاسز دي البته کې آی پی وی 4 زه دغه ته ګورم نن ورځ بل شان روانه غړي وړي مې شروع کړی دا کلاسز دي کلاس A B C D E پنځه کلاس دي صحیح ده زموږ کار په صحیح 1 A B C دغه به زموږ کاری دا نور چې کوم دي دا د منه خپل دغه کو لکه څنګه چې د ریسرچ لپاره نوې آی پیز راځي کنه دا په نورو کلاسز کې راځي خو په هغه باندې خبره کو اوس راځي یو باندې به خبرې کو کلاس M ته راوخیست کلاس A څه ته ویل شي کلاس A start from ما تاسو ویل چې 00 نه ایکسپټ کوي سٹارټ د 1 نه اخیسته دي نو 0 ته لری شو نو 1 نه سٹارټ علي نو کلاس A زموږ سره سٹارټ کیږي 1.0.0 او د سبنیټ ماسک ورازي ښه اینډینګ یې دا راځي اینډینګ ته دې دا راځي او سبنیټ ماسک په دې دا راځي وګورئ وته څنګه څه باید پریکټیکل ته شو شي چې بیا زموږ دا کلاس A اساین کوم 1 0 0 0 دلته وګورئ مکه سبنیټ ماسک رالو کنه وس class B ښه وې په دې class A کې څه دي in class A IP address first octet is network portion and the three other octet is host portion
اما چې موږ 192 کو هغه کلاس سی دی زمونږ ټول کار په کلاس سی کې کوو صحیح ده نو تا ته وایي چې په دې کې دا ولنې چې کوم پورشن دی دې ته نیټورک پورشن ویلی شي او دا لاست کوم 3 اکټیټ چې کوم دی دې ته هوست پورشن ویلی شي یعنی دا په ټولي سیستم باندې سیمي او دا درې واړه ته بدلولې شي په کلاس سی کې یعنی 192 خبره چې ما کوله په هغې کې دا درې چې کوم دي دا درې نیټورک پورشن دي او دا لاست ون چې کوم دی دا هوست پورشن دی نو اوس دا کلاس سی له موږ راځو صحیح ده آی پی ها سبنیټ ماسک درځي تاسو وروسته لاړو دغه سٹارټ آی پی نه پته لګي مونږ ته سوري دغه غټه مسله ده چې مونږ ته څنګه پته لګي چې دا کلاس A ده که کلاس B ده د سبنیټ ماسک نه به تاته پته لګي ته به سبنیټ ماسک ته ګورې که چېرته اولنی پورشن یو ځل 2.5 لیکل شوی او نور 0 ته پوه شي چې دس از کلاس A که چېرته سبنیټ ماسک 2.5 دوه پارې 2.5 لیکل شوی نو ته پوه چې دا کلاس B دی او که درې پارې لیکل شوی نو ته پوه چې دا کلاس C دی دا د ټول نه آسان پیشان دی پرې باندې زموږ هم دماغ خرابېږي چې دا موږ ته څنګه پته لګي چې کلاس A دی که کلاس B دی نو تاسو ته لنډ وی تاسو سبنیټ ماسک ته وګورئ که اولنی پورشن کې 2.5 راغلی و نو ته پوه چې دس از کلاس او نور 0 دا به کلاس A که دوه پارې 2.5 راغلی و دا به کلاس B که درې پارې راغلی و دا به کلاس C نو زمونږ کار په دې دریو کلاسز کې کوو صحیح ده کلاس B ته وګورئ وی دا به د 1 to 8 نه سٹارټ اخلي او دا به ختمیږي په دې باندې به ختمیږي دا اینډینګ دی او د ده به سبنیټ ماسک داسې راځي اوس کو دا آی پی 128.0.0 دا زه ساين کما نو هلته به دوه پارې 2.5 راواخلي وګورئ ورته دې ته نو دا د ټول نه اسانه بدله چې موږ ته به سو 128.0.0 so 128.0.0.0 دوه پارې راوست اټس مین دس از کلاس B او کلاس C دغسې دی پوه شو ورباندې نو دا د ټولو نه اسانه طریقه ده چې تا ته به پته لګي چې دا کلاس A دی او دا کلاس B یا کلاس C دی ښه دې کې وایي چې in class B IP address first octet and second octet are network portion and the third and fourth are host portion خبره کړه ٹھیک ده کلاس C دا خبره کوي چې 192 نه سٹارټ دی مونږ دا اول سر نه ما په کلاس C باندې زه تاسو ته بار بار لګیم ځکه چې دې استعمال ټول دی دلته نو دغه اینډینګ دی او دا به سګنیټ ماسک راځي په دې کې چې کوم اولنی او تھرد اکټیټ دی دا زموږ سره نیټورک پورشن راځي او کوم چې فورث دی دا زموږ سره هوست پورشن راځي نوٹ وای کلاس A B C used by private and public ان دې پرایویټ ارګنایزیشن کې استعمال او شل کوم چې خپل استعمال او دا پبلکلی هم استعمال ولې شو کلاس D وسته وای دا درې کلاسونه خو زموږ د استعمال دي اوس چې کلاس D سره په استعمال کلاس D IP address is used for multicast مون کمیونیکیشن ټایپ ویلیو ګڼو دا پکې ملټیکاسټ دی د دې ځان له بله دنیا ده صحیح ده خو دغسې لږ څه ناڅه باید ته یاد وي وی دا ملټیکاسټ کمیونیکیشن اینډ اټ از یوز بای پروتوکول دا پروتوکول استعمالوي ټیک شو کوم پروتوکول چې مونږ ویلې دا کلاس ډي چې کوم دی دا هغوی استعمالوي بل وی کلاس ډي آی پی ایډرس رینج سټارټ فرام د دې نه سټارټ کیږي او اینډ کیږي په دې باندې همدغسې کلاس ای دی کلاس ای از یوز فار ریسرچ اوس کو تاسو وګورئ دغه آی پی ایډرس 6 دی آی پی وي 6 اوس دا د ریسرچ په وجه باندې راغلی ځکه مونږ ووي چې آی پی وي 4 هغه لیمټ شوې ده او مطلب نور سیسټم هم راتلی شي نو مونږ چې دا خو آی پی نه ختم شو مونږ سره نو هغې پسې ساینټسټ کوم ریسرچ والا دي هغوی مونږ سره آی پی وي 6 راویستو چې آی پی وي 6 کې ته لیمټ نه دی معلوم چې څونه کمپیوټر ته کنیکټ کولی شي نو وایي چې د دې کلاس ای چې رینج کم دی هغه دې نه شروع کېږي او په دې باندې ختمیږي او چې دا سیستم ته اساین کما نو دا اخرنی چې کوم دی دا سبنیټ ماسک دا ټول زم سره 555 ټول 55 راشي نو دا زم سره د آی پی ایډرس کلاس بس دومره وګورو چې 19 منټ